الو، الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. څنګه چل دوست ما غيخ شو لو کنه؟ ما ما ور وخت يا خير ورا يا نه نه تا هو ټو پيدا سي پتر سکړي په دې اډا کې ګرځي نو بس دا عادت ته يار نو نو خير دا عادت خو بره خني دا خو د بړواګانو عادت ته ها دا خو د بړواګانو عادت ته مړه ما ماګانو سره یې ورغه څه وې نه مړه دینه مخ بیا د قضیا په شنګلې ده په دې کنه نه مړه ځو نه نو ګوره زما ورې زخه ته دا و اما چې دا ټو پای دی پتر سړی کا نه ان دې ټو پای می پتر سره نو خو دینه مخ کې دی طلاق وي ما معاف کنه ما دا عمر نه نو اوس بیا چې کوم نه ته بکواس کې کنه نه مړه ځو نه نو ګوره ته ورې زړه ته سما خبره کوم زړه ته یاره سما خبره نه زما شومې ما ته سما خبره نه بولې نه ما کنه ته خو ټیم چې ته ما ده نصیحت کې روغه نه ته ما ته غوسه شوې خبره پیسے واپس کیا وہ ٹیلی فون ماما ہی لور کے بہار آواز نہ پتہ لگے کونا بھائی تم روز گڑی جا بس لو لے کتاب راخلا مذہبی یہ زما کتاب اور زما بابا کتاب اور زما تا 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 دی عوام کنا او شی من پای من پتا جرا ما نران روان یم د بل بلورا په قضا گلا کے گلا کے ما نر لی دل نه نو زره گالی نیم کنا په قضا یا سی زره پون ټای ما زنم نما ها زنم نما د گالی او د پون ټیا او د بټاکړی یونین کونسل یو دی نه اجا وست تاسو ناظم دې د املټ والا زړه یا ولی تاسو یو خلک کنا بس یو پد یو پکې لاس یو غالي بس خالق دې غالي په خاطر زما ته عمر نه ما بړوا غان نه زه بړوا نه ما مې دا ورکا لګه ها ما مې دا ورکا یار ته خځه له نور کې زو سره لګه په لګه ما بس زه له تلک سات پاس ټلیفون ور کوم کوم یا به زه خځه له ور کوم یا به زما مې دا ورکو او دې به ته ما مې دا ورکې بس خځه له دې خځه له ورکا کنه یار ها او نو زه پښتون ما زه په تاسو کې نه خیر ده بعد نو ګورم یا ها ها خبر مشہور ٹوپائی پسار خبر آتا کوما مشکی نہ ٹوپائی دے پسر کڑی پا دے اڈا کے گھر دے کھانا جان دے بدماش جو کڑے خلق نہ پیسے اخر ما خان نہ بدلا ہزار پلما بدماش کونی اوی بڑوا گورا اپورا سچ گورا جما خبر تقوا کی رہا یار جنہ چا کو تو اور کوما نہ پلی کوئی دا گورا گوتا پریدم دا یا ساتا جما کرا نہ تو بس چلو کہ جی نہیں بڑا والے قسم معلوم کوم بڑے کنا ہاں مالا کرگیرا